بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ګرانو زده کوونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. ګرانو زده کوونکو، موږ او تاسو د دې څخه مخکې حرکات ویلي. درې ګونې حرکات: زور چې په عربي کې ورته فتحه وایي، زیر چې په عربي کې ورته کسره وایي، پیش چې په عربي کې ورته ضمه وایي. د دې تلفظ او هر څه مو یاد کړو. ګران زده کوونکو، نننی درس دی زموږ او ستاسو سورت اخلاص. مضمون مو د قرآن کریم چې موږ دا یادوو دلته فقط چې قرآن کریم د رب العالمین کلام دی چې د بشر د هدایت لپاره یې رالیږلی دی او بشر باید په هغه هدایتو باندې عمل وکړي تر څو هدایت ته ورسیږي. موضوع مو ده سورت اخلاص. سورت اخلاص ګرانو زده کوونکو موږ او تاسو وایو، یادوو او ما سره تلفظ کوئ. ګرانو زده کوونکو، په کتاب کې مو هم ستاسو ګرانو زده کوونکو 19مه صفحه ده. کوم سورت دی؟ سورت دی اخلاص دی. زه په تخته لیکم ګرانو زده کوونکو، ما سره تختې ته متوجه اوسئ تر څو یې صحیح په سالم او تجوید سره یاد کړئ. نو راځئ ګرانو زده کوونکو د سورت اخلاص ویلو ته. نو ګرانو زده کوونکو، سورت اخلاص سورت مکی ده. سورت اخلاص مکی سورت ده. ګرانو زده کوونکو، موږ یو بله خبره هم باید یاد ولرو. سورت اخلاص ته ګرانو زده کوونکو زموږ او ستاسو په ټولنه کې څه وایي؟ زموږ او ستاسو په ټولنه کې ورته چار قول وایي چې موږ څلور سورتونه لرو چې په قول سره شروع شوي دي. هغه څخه یو قل هو الله، یعنې سورت اخلاص ده. نو ګرانو زده کوونکو، اوس یې زه لیکم او ما سره یې تکرار کوئ. ګرانو زده کوونکو، څنګه؟ قل څه شی؟ قل هو، قل هو، قل هو. دا به بیا موږ څه شی کوو؟ زور ورکوو او د الله د نوم سره به یې یو ځای ولیکو. ګرانو زده کوونکو، نو څه شی به شي؟ هو الله، هو الله، قل هو الله، قل هو الله احد، احد، احد. وقف کوو. د وقف له وجې نه دا دوه پیښونه په سکون باندې بدلوو. دال دی ها سره په سکون بدلوو او دلته قلقله کوو. قل هو الله احد. تکرار کې ګرانو زده کوونکو را سره. قل قاف ډکوئ. قل هو الله، د الله نوم ډکوئ. ګرانو زده کوونکو، هر کله یو قاعده یاده کړئ ګرانو زده کوونکو. کله مو چې الله لفظ یا د الله دغه نوم کتلو په قرآن کې کله هغې څخه مخکې ګرانو زده کوونکو زور یا پیښ راغی، دا به څه شی وایو؟ په ډک الفاظ، په ډکه خوله به وایو، یعنې دا به ډک وایو، دا خپله د الله نوم به ډک وایو. احد قلقله کیږي. نو ګرانو زده کوونکو را سره تکرار کوي. قل هو الله احد، قل هو الله احد، قل هو الله احد. ګرانو زده کوونکو، پسې ورځو بل آیات ته چې هغه کوم آیات ده؟ الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد. ګرانو زده کوونکو، قاعده مو یاده کړه. د الله د نوم څخه مخکې شی ده زور یا فتحه ده. څنګه به یې وایو؟ ډک. الله الصمد، هو الصمد. صاد حرف مثالیه را ډک، آخر کې دال دی. په حالت د وقف باندې پیچې کوو، قلقله. الله الصمد، الله الصمد. ورپسې دا خو مې انشاءالله یاد کو. ورپسې بل آیات ته ځو ګران زده کوونکو. لم یلد، لم یلد، لم یلد. تکرار کوي وسره.
لم يلد لم يلد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يولد ولم يولد ولم يولد ولم يولد لم يلد ولم يولد تکرار کے راسا گران زکون کو لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد اور پسیات زکان زکون کو ولم يكن له ولم يكن له ولم يكن له ولم يكن له دغه نون مکمل نویو نون نویو دا ادغام ده دی نون پلام کی نو شویو ولم يكن له پها باندې سلک او आवाज وګدو ولم يكن له كفوا احد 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 ګرانو زده کوونکو ویې راسره تکرار کړئ ولم يكن له كفوا احد ولم يكن له كفوا احد آفرین ګرانو زده کوونکو یو شی په ذهن کې تیریږي هغه دا ده چې دغه کفوان کې دوه الفه دي دا د دې لپاره د الف موږ لیکلی ګرانو زده کوونکو که چېرته موږ وقف کوو او یا حالت دا اوسي چې موږ دلته خلکو ته وښایو که دلته موږ وقف کوو نو دا به څنګه تلفظ کوو کفوا ولې چې دغه دوه زوره په الف باندې بدلیږي د دې دوه زورونو د اظهار لپاره ده نو ګرانو زده کوونکو راځو صورت اخلاص او ما سره تکرار کوي او د تکرار په آخره کې به بیا زه تاسو ته ووایم راسره تکرار کوي قل هو الله احد قل هو الله احد قل هو الله احد الله الصمد الله الصمد د الله نوم ډک دی ځکه قاعده مو ویلې وه چې د الله د نوم نه مخکې زوار یا پیښ راشي دا نوم د الله به ډک وایو الله الصمد تکرار کې را سره الله الصمد لم يلد ولم يولد دلته یو قاعده بله هم یاده کوي میم نه وروسته چې با نه ورغلی میم نه ورغلی څه شی با او میم نه ورغلی نو هلته به اظهار کوو نه بی شته نه بل میم شته نو څه ده لم یلد قلقله ده شی قلقله لم یلد ولم یولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد يولد دلته او بل قاعده هم یاد وساتئ ګورئ ولم يولد ولم يولد نو کوشش به دا کوو داسې نه شي چې د یادې پیښ له وجې نه موږ د لم لپاره شونډې په اوږدوالي کې په انضمام کې یو ځای کړو نه بلکې په خپل حالت لم یلد ولم یولد دا ادا به داسې کوو او آخر کې بیا هم قلقله ده ولم یکن له صله اشباع دا هی به اوږد ویو اوږده به ویو دا ها د واو د اندازې په مقدار ولم یکن له کفوا احد ځکه چې د دغه دوه زورونو نه چې تنوین ورته وایي د دې نه وروسته
حمزه د الف په شکل راغلې ده. نو ګرانو زده کوونکو څنګه به وایو؟ ولم یکن له کفوا احد. ګرانو زده کوونکو سورت اخلاص مو وویلې. سورت اخلاص مکی ده او زمونږ او ستاسو په ټولنه کې په قل باندې چارقل باندې مشهور ده. دا و زمونږ او ستاسو دغه درس. په آخره کې زه دغه درس تاسو ته په عربي لهجې سره وایم او کوشش وکړئ چې تاسو ګران زده کوونکو معنی واورئ او ځان سره په زړه کې تکرار کړئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ګران زده کوونکو سورت اخلاص مو ویلې او په سبا به انشاءالله بل درس وایو. ګران زده کوونکو دغه سورت اخلاص حفظ کړئ، په یاد کړئ ځان سره. کوشش وکړئ چې په تجوید یې ووایئ. کوشش وکړئ چې ما کوم احکام تاسو ته ویلې کور کې ځان سره تکرار کړئ. صرف په دې باندې اکتفا او کفایت ونه کړئ چې بس استاد سره مو ویلې. نه، ځکه چې د هر صورت ویل یو تکرار ته ضرورت لري. موږ او تاسو به کور ته ځو، هلته به یې تکراروو او هلته به کوشش کوو چې نن سبا موږ او تاسو په کورنۍ کې ټول موبایلونه شته ده. یو د قاریانو نه به ځان ته یو قاري انتخابوو، د هغه لهجه به یادوو چې تر څو قرآن کریم په عربي لهجې سره یاد کړو. ځکه عربي لهجه زموږ او ستاسو د قرآن ویل اورېدونکي ته ښایسته کوي. نو ګرانو زده کوونکو سورت اخلاص مو ویلې او دا و زموږ او ستاسو نننی درس او په آخر کې مو په خدای باندې سپارم. ومن الله توفیق.